د خبرونو سرټکی د امریکا نوې تګلاره د متحدینو د دریز په تمه امریکا غواړي په دې تړاو لومړی د خپلو متحدینو په دریز پوه شي. د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمو کې د چورلکو ناسته. د ولسي جرګې غړي شمال کې د طالبانو تر کنټرول لاندې سیمو کې د چورلکو ناسته د پوښتنې وړ بولي. او د شمالي کوریا او امریکا ترمنځ د ترینګلتیاو په درشل کې دغه هیواد یو بالستیکي توغندی وازمایه. د مهربانه رب په نامه السلام علیکم. تاسو له یک ټلویزیون څخه د پښتو خبري ټولګي لیدونکي یاست. زه مو قربانه خطره هوشمند صفه یمه. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار وایي د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا نوې تګلارې کې ځنډ د امریکا د ډېرې پاملرنې له امله ده چې غواړي د دغو دواړو هیوادونو پر وړاندې اغیزمن سیاست ولري. جنرال مک ماستر وایي امریکا غواړي په دې تړاو لومړی د خپلو متحدینو په دریز پوه شي. تر اوسه کاناډا، استرالیا او برېټانیا ویلي دغه مسله ارزوي. که څه هم ټاکل شوی د امریکا د ګډ پوځ مشر تر راتلونکو دوه نورو ورځو پورې اروپا ته ولاړ شي او ناټو کې د امریکا متحدینو سره خبرې وکړي. امریکا په افغانستان کې له خپلو متحدینو سره د ترهګرو پر ضد د نوې طرحې په هڅه کې استلمه نه دی. ملي امنیت سلاکار مک ماستر وایي چې ولسمشر ترامپ غواړي د امریکا متحدین د تیر په څیر په افغانستان کې د جګړې په اړه ګډ دریځ ولري. د مک ماستر په وینا ډونالډ ترامپ د اغیزمنې تګلارې جوړولو په لټه کې دی چې وکړی شي د متحدینو په مرسته په افغانستان کې ترهګرۍ پر ضد جګړه مخته یوسي. نوموړي زیاته کړې چې ډونالډ ترامپ به د مے په 15مه په بروکسل کې د ناټو د مشرانو په غونډه کې برخه واخلي او احتمال لري چې د افغانستان او پاکستان په اړه د امریکا نوی سیاست اعلان کړي. افغان آرمی is taking the brunt of the fight. د ترهګر او طالبانو پر ضد د افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ زموږ مسؤلیت دی. له متحدینو سره کار کوو چې څرنګه افغانستان کې اغیزمنه تګلاره ولرو. کومې ټاکنې د ولسمشر پر وړاندې کیږدو چې تر ډېره اغیزمنې وي او په افغانستان کې خپلو موخو ته ورسیږو. د ولسي جرګې ځینې غړي پر دې باور دي چې د بهرنیو ځواکونو زیاتول به په افغانستان کې د سولې او ثبات په برخه کې مرسته ونه کړي. باید نظام مطابق قانون در بخش های تخصصی که جنرال ها کارشان است نباید به انتصاب و مداخله رهبرهای سیاسی و پارتبازی های قومی و تنظیمی بدل شود و جلوی فساد اداری اگر در وزارت های امنیتی گرفته نشود مشکل ما را به زیاد شدن قوات های خارجی حل نمی کند. این 5000 و 3000 نه به خاطر کاهش جنگ یا امنیت بیشتر بلکه به خاطر است که در استخبارات آمریکا، در شرکت های ترانسپورتی، شرکت های مواد غذایی آمریکا که در حمل و انتقال اینها، در تسلیحات اینها و پنتاگون که بودجه خاص برای اینها میگیرد، فکر میکنم که منافع آنها را تامین میکند. تاکر شوی چې د همدې اونۍ د دوشنبه په ورځ د امریکا لوید رسیز په ناټو کې له خپلو متحدینو سره د خبرو لپاره اروپا ته لاړ شي. جوزف دانفورد ټینګار کوي چې په طالبانو به فشار ډېر شي. دا ډېره مهمه او حیاتي ده چې د روزنیز او مشورتي ماموریت په خوا کې پر طالبانو او نورو ترهګرو ډلو باندې فشار ډېر شي څو د وضعیت د بهتره کېدو او د طالبانو د پرمختګ مخنیوی وشي. موږ په افغانستان کې دوه ماموریتونه لرو چې یو یې د جګړې په ډګر کې د افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ او بل یې د دوی د پوځي وړتیاو لوړول دي. خو د ملي دفاع وزارت له امریکا څخه متفاوته غوښتنه لري او وایي چې ښه به دا وي چې امریکا افغانستان ته د ځواکونو پر ځای افغان امنیتي ځواکونه په تېره هوایي ځواکونه سمبال کړي. ایالات متحده امریکا کشورهای عضو ناتو اینا باید در تقویه اردوی افغانستان در تقویه قوای مسلح افغانستان زیاتر به ما کمک کنند، خصوصا در قسمت تقویه قوای هوایی، تقویه قطعات کماندوی ما، تقویه کشف و استخبارات ما. لدی وړاندې کاناډا، بریتانیا و استرالیا ویلي وو چې افغانستان ته د سرتیرو استول څیړي. تمګړی ناټو په افغانستان کې 10000 سرتیر لري چې له هغو څخه 8400 امریکایان دي.
د ولسی جرګې غړي شمال کې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې سیمو کې د چورلکو ناسته د پوښتنې وړ بولي. د ولسی جرګې مشر پرون د پارلمان د کورني امنیت کمیسون ته امر وکړ څو امنیتي او استخباراتي مسؤلین یو شمیر شمالي ولایتونو کې د چورلکو د ناستې په تړه وغواړي. له دې سره یو شمیر نور د جرګې غړي د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي هوکړې لیک په نه اجرایي کېدو نیوکه کوي او ادعا لري چې امریکا د افغانستان په جګړه کې دواړو ښکېلو خواوو سره په اړیکه کې ده. د پسرلي د فصل له پیل کېدو سره طالبانو په ډیرو شمالي ولایتونو کې بریدونه پراخ کړل او حتی ځینې ولسوالۍ یې لاندې کړل. د ولسي جرګې ځینو غړو په پرونیو غونډه کې په شمالي ولایتونو کې د نښتو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړه او د طالبانو تر واکمنۍ لاندې سیمو کې د چورلکو د ناستو دوام د اندېښنې وړ وباله. میشنویم که چرخبالها در شمال کشور دیده میشه، شاید که آمریکا بگه که چرخبالهای روسی است. اینا وضعیت خیلی خراب نشان میدن. خود دوید طالبانو تر واکمنۍ لاندې سیمو کې د چورلکو د ناستو د دوام په اړه په څه نه پوهیږي. هغه موضوع چې د دې لامل شوی چې حکومت او بهرنیو متحدینو باندې نیوکې وکړي. جنگ روس و امریکا را خود اینا میارند. فضای افغانستان به دست امریکاست، به دست روس نیست. با ولایت تیارای ملکی تو در خاک افغانستان بدون اجازه و ارتباط امریکا پرواز کرده نمیتانه. بیاین شما یک مرتبه همین موارد کشفی خود را از وزارت دفاع و داخله و ریاست امنیت ملی همین مسئولین کشفش بیارین، خصوصا در باب پروازهای هوایی. از زبان اونها بشنوین که چی میگن. د جرګې مشر د کورني امنیت کمیسون ته لارښوونه کړې څو د طالبانو تر واکمنۍ لاندې سیمو کې د چورلکو د ناستې په اړه امنیتي او کشفي مسؤلین وروغواړي. در شمال یا جنوب، در هر جایی که دیده شده که در ساحات تحت کنترل دشمن نشست کرده و به اونا اکمال کرده، و در این راستا ما هر دو کمیسون، کمیسون دفاعی و امنیت داخلی را وظیفه میتیم در خلال 10 روز مسئولین امنیتی را و کشفی را دعوت بتن و با اونا این موضوع را در میان بگذارد چقدر این واقعیت داره یا نداره. د دې سربیره په ولسي جرګه کې د حزب اسلامي ځینو پلویانو په کاپیسا کې د امرالله صالح د جمعې ورځې د څرګندونو په اړه غبرګون وښود او ویې ویل چې ځینې کړۍ د ګوندونو د مشرانو ترمنځ د اختلاف د رامنځته کولو هڅه کوي. د جرګې مشر هم له خلکو، سیاسي ګوندونو او د مدني ټولنې له فعالانو غواړي چې باید له حزب اسلامي سره د سولې بهیر زیانمن نه کړي. و د زمانی که مجاهدین حزب اسلامي کاپیسا را آزاد ساخت، عدس روسا و دست نشاندهایشان امرالله صالح شاید موترشویی میکرد در شهر کابل. من فکر میکنم که دیگر بین حزب جمعیت هر کسی یک تفرقه مندازه و مسلمان نیست. متاسفانه یک تعداد برادرای ما در راستای صلح این برنامه خاص خود و از بیرون از افغانستان میگیره، این پروسه را خدشدار میسازه. لدې وړاندې په ولسي جرګه کې د سرپل یوه استازي ادعا وکړه چې څو چورلکې د شپې لخوا د دغو ولایت سیاد ولسوالۍ کې چې تر ډیره د طالبانو لخوا اداره کېږي ناسته کړې. د جرګې دغه غړي ټینګار کړی و چې دغه ولایت کې طالبانو د همدې چورلکو لخوا تمویل او سنبالیږي. هغه څرګندونې چې د حکومت لخوا نه رد او نه هم تایید شوي. افغانستان، پاکستان او د پریکنده ملاتړ ماموریت د سرحدي ترینګلتیاو پر سر هوکړه وکړه. هغه درې ورځنۍ غونډه کې د پاکستان په راولپنډۍ کې ترسره شوه چې پکې کابل او اسلام آباد هوکړه وکړه چې امریکا سره یو ځای د سیمې او پولو د امنیت خوندیتوب او د داعش پر وړاندې د مبارزې په برخه کې همکاري کوي. خو د ملي دفاع وزارت وایي تر هغې چې پاکستان په خپلو خبرو کې ریښتینی نه وي، یوازې د ترهګرو پر وړاندې د مبارزې شعار اغیز نه لري. د افغانستان او پاکستان د پولو په اوږدو کې د سرحدي ترینګلتیاو د حل لپاره هڅې په همدې موخه وړمه ورځ د پاکستان پوځي چارواکو د افغانستان د لوی درسیز له مرستیال او د قاطع ملاتړ د ماموریت له استازي سره په راولپنډۍ کې غونډه وکړه. دا غونډه کې د دوه اړخیزو اړیکو همکاریو په تیره د سیمې او د پولو د امنیت په اړه خبرې وشوې. د درې اړخیزې هوکړې په خوا کې د داعش پر ضد د ګډې مبارزې او د سیمې د امنیت ساتلو لپاره د پوځي اطلاعاتو د همکاریو د پولې د کنټرول او مدیریت او دغه راز د سرحدي ترینګلتیاو د مخنیوي او د دواړو خواوو ترمنځ د ډزو د مخنیوي په اړه بحث وشو. پاکستان چې له طالبانو په ملاتړ او دوی ته په پناه ورکولو تورن دی
آیا د سرحدي ترنګلتیا او د حال او ترهګرو ډلو پر ضد د ګډ مبارزې په برخه کې به رښتینی پاتې شي؟ د دې سربیره پاکستاني رسنۍ ویلي چې په دغه شپږ ساعته غونډه کې مشکلاتې کې در سپین بولده کې ایجاد شو، یا مشکلاتې کې در ولایت کونار او ولایت ننګرار یا در پکتیکا در انګورو اډه به وجود آمدن، بله او ازی باید بحث شوند. مگر چیزی که بسیار مهم است و ایست که فیصله ای که میشن او را باید در دو جانب او را تطبیق کنند. درې وړو خواوو په سیمه کې د داعش په ماتې او درې اړخیزو همکارۍ باندې ټینګار کړی. هغه څه چې د ملي دفاع وزارت یې نه مني او ټینګار کوي چې چورلیز داعش نه بلکې ټولې ترهګرې ډلې دي. یا گروه داعش در افغانستان فعال نیست، گروه های تروریستی بیشتر از 20 گروه تروریستی در افغانستان فعال هستند. بینان پاکستان کوشش کنند که این گروه های تروریستی را در خاک خود اجازه نتن. تنها گروه داعش نه، تماما گروه های تروریستی را در خاک خود اجازه نتن. د پوځي چارو ځینې شنونکي باور لري چې دا ډول غونډې جوړول نشي کولی د سرحدي ترنګلتیا او د حل په برخه کې اغېزمن اوسي. مشکل بین افغانستان او پاکستان یک مشکل بنیادی و ریشه‌ای است. به عقیده ما این نشست ها میتونه که به شکل مقطعی سازنده باشه، به دلیل از اینکه پاکستان نسبت به افغانستان نیاتی را که داره او به شکل بنیادی باید در یک گفتمان چند مرحله‌ای و با داشتن اراده آهنین طرفین به خاطر حل مشکل پاکستان و افغانستان میتونه که یک راه برای خود پیدا کنه. یو اونه مخکې افغان او پاکستانی ځواکونو د کندهار په سپین بولده کې نښته وکړه چې دواړو خواوو ته پکې مرژوبله واوښته. اوس چې د نښتې له پای ته رسېدو څو ورځې تېرېږي، تر اوسه هم د سپین بولدک لار تړلې او مسافر او سوداګریزو توکو ته د لیږد اجازه نه ورکول کېږي. د سمنګان ولایت روی دو اب ولسوالۍ کې د طالبانو او امنیتي ځواکونو ترمنځ د نښتې په پایله کې د دغې ډلې د نومول شوي مرستیال والي په ګډون اته طالبان وژل شوي دي. د دغه ولایت د امنیت قمندانۍ ویاند وایي دغې ډلې روی دو اب ولسوالۍ باندې برید وکړ چې د امنیتي ځواکونو له کلک مقاومت سره مخ شول. په بدخشان ولایت کې پرون د بهاره کشکشم لوی لارې د جوړولو کار د ډاکټر عبدالله عبدالله او د ټولګټو وزیر لخوا پرانیستل شو. د دغې پروژې پرانیز غونډه کې د بدخشان والي وویل د خپل خوندي ځای باندې د بدخشان بدلولو لپاره د نړیوالو ترهګرو هڅې له ماتې سره مخ شوي. بدخشان له تاجکستان او چین سره نښلول کېږي. د بهاره کشکشم د لوی لارې جوړول د بهاره کشکشم د لوی لارې جوړولو چارې چې افغانستان له تاجکستان سره نښلوي د ډاکټر عبدالله لخوا پرانیستل شوې. دغه لویه لار چې 110 کیلومتره اوږدوالی لري د 9 میلیون ډالر په ارزښت جوړیږي. له دې سره سم 108 کیلومتر سرک در ولایت بدخشان چی میشه؟ کارش آغاز میشه. اونا میدانند که یک خدمت برای کل افغانستان است و ما هم مسئولیت ما در قبال همه مردم افغانستان است و تعهد ما به توسعه متوازن است. ټاکل شوی چې د روان کال په ترڅ کې بدخشان کې د 400 کیلومتر په اوږدوالي د پامیر یانو د سړک په ګډون د سړکونو جوړولو چارې پیل شي. بل پلو د چین او واخان ترمنځ د اوسپنې پټلۍ د جوړولو چارې به هم پیل شي. این پروژه برای تمام مردم افغانستان هست و یک پروژه ترانزیتی است و هدف ما هم است که بتانیم از طریق این پروژه به کشور تاجکستان و از او طریق به کشور چین وصل شویم. اجرایی رئیس د زیباک ولسوالۍ څخه چې نوې له طالبانو څخه نیول شوې هم لیدنه وکړه او هغو سرتیرو چې دغه ولسوالۍ په نیولو کې برخه اخیستې وه هغه یې وستایل. جای خوشبختی برای ملت بدخشان است او برای ملت افغانستان است که حکومت وحدت ملی همیشه در فکر تامین امنیت و در فکر رفاه و سعادت مردم افغانستان مخصوص بود. اجرایی رئیس بدخشان ته په داسې حال کې سفر کړی چې د بدخشان ولایت اوسیدونکي وروستیو کلونو کې دغه ولایت د بیا رغونې په کار کې د حکومت له نه پاملرنې په کلکه نیوکه کوي. د کندهار امنیه قمندان جنرال لازق د بشري حقونو د نقص په تړاو د ملګرو ملتونو د ربړونې یا شکنجې ضد کمیټې رپورټ ردوي. د ملګرو ملتونو دغه کمیټې هغه څه چې د ربړونې د بېلابېلو ډولونو په اړه کندهار کې ویلي په اړه یې اندېښنه څرګنده کړې، خو جنرال لازق پرون دغه خبرې بې بنسټه وبللې. جنرال لازق ټینګار کوي چې چمتو دی د افغانستان حکومت ته ځواب ووایي. طالب وژونکی کنداري جنرال د بشري حقونو په نقص تورن دی.
وړمه ورځ د ملګرو ملتونو د شکنجې ضد کمیټې په کندهار کې د شکنجې د مواردو چې پکې خفه کول، ګېډې ته اوبه پام کول او برېښنایي شکنجه پکې شامل او پرده پورته کړې او دغه جنرال د محکمې غوښتنه یې کړې، خو پرون دغه جنرال دغه رپورټ بې بنسټه بللی او دغه بنسټ یې په جوسۍ تورن کړی. دا راپور یک طرفه دی او دا راپور د پردې د استخباراتو په خوله جوړ شوی دی. موږ دا راپور د و په دې کې موږ پوهیږو چې د بشر حقوقو اداره چې دلته دی په نور ځای کې دی، چې د دې په دې کې څوک شامل دی، څونه نفوس لري، په دې کې د پاکستان ایسای مستحکمه نفوس لري. عبدالرازق ټینګار کوي چې په کندهار کې د پولیسو کړنې د قانون په چوکاټ کې دي او کولای شي چې د ټولو کړنو پر وړاندې ځواب ویونکی نه هر بنسټ ته. زه په خپله د افغانستان د رئیس جمهور په مخ کې هغه شواهد ږدم د دې پر اداره باندې چې دې کوم راپورونه جوړې د چا په خوله جوړې او هر ځای نه نسو کولی چې دا چا سره دا شان شریک. خپله د افغانستان حکومت سته، زه هرې محکمې ته د افغانستان حاضر یم، هرې سنوالې ته، خو د دنیا د دغسې یو فشار راوړلو محکمې ته ناظر یم، نه پروا لرم. د افغانستان حکومت تر اوسه د ملګرو ملتونو د شکنجې ضد کمیټې د رپورټ پر وړاندې غبرګون نه دی ښودلی. جنرال عبدالرازق چې په طالب وژنه مشهور دی د پاکستان ضد کړنې هم لري او تر اوسه له دیارلسو ترهګریزو بریدونو روغ رمټ وتلی، خو څو ورځې مخکې طالبانو ته ورو ورو وویل. د تخار د پوهنتون یو شمېر استادانو دغه پوهنتون کې د فساد شتون له امله کاري اعتصاب وکړل. دغه استادانو چې د تخار پوهنتون کې د تحسن خیمه درولې، ادعا کوي چې د دغه پوهنتون مشران بې کفایت او فساد کې ښکېل دي او باید له دندې ګوښه شي. خو د تخار د پوهنتون مشر د تخار پوهنتون د استادانو دغه ادعاوې بې بنسټه بولي. د تخار پوهنتون انګړ دی، د همدې پوهنتون استادان د خیمې لاندې راټول شوي او کاري اعتصاب یې کړی. د پوهنتون په مشرتابه کې فساد او بې کفایتي د دغه اعتصاب دلیل بولي. دوی د پوهنتون د مشر د ګوښه کولو غوښتنه کوي او وایي که چیرې دغه پوهنتون مشر لرې نه شي، کاري اعتصاب ته به دوام ورکړي. برعلاوه رئیس پوهنتون، دم و دستگاه اداري در مجموع و کسایی که در ترکیب هیئت رهبری دخیل هستند همش نه تنها برکنار شوند، بلکه ما خواهان تعقیب ازشان نیز هستیم. ما اعتصاب درسی را در زیر خیمه تحسن را انداختیم به خاطر که دیگر شکایت های قبلی مورد توجه لازم قرار نگرفت. کسی که برنامه میرزه در یک پوهنتون همه ای را میدانند که رئیس پوهنتون است. رئیس پوهنتون ما هیچ برنامه علمی نداره برای پوهنتون. خوی دغه پانتون مشر په داسال کې چې پانتون کې نشته د تلیفون په کرخه د دغه استادانو د ادعا په بنسټه بولي. دغه اعتصاب په داسال کې دی چې تېره اونۍ هم دغه استادانو د پانتون د ناسم مشرۍ له امله نیوکه کړې وه. تخار پوهنتون کې د استادانو د کاري اعتصاب په تړاو د نورو جزئیاتو لپاره زوز موږ د خبریال نصیر صادق پر لور چې هغوی اوس مهال په تخار ولایت کې دی. صادق، کیدای شي راته د دغه اعتصاب د نورو جزئیاتو په اړه ووایاست چې اوس هم دوام لري، تر کله به دوام ولري او پایله به یې څه وي؟ بالاخره د دغه استادانو غوښتنه څه ده؟ سلام و وقتتون بخیر. همانطور که گزارش نشر شد و دیده شد، روز گذشته شماری از استادان پوهنتون تخار دست به اعتصاب درسی زدن و اونا خواهانی ازی هستن که رئیس پوهنتون و شماری از رهبری پوهنتون باید برکنار شوند. اینا میگن که در این مدت زمانی که رئیس پوهنتون در اینجا بوده، کارهایی که مناسب و خوبتر بوده باشه انجام نداده. اما رئیس پوهنتون ادعای از این استادا را رد میکنه و میگه که اینا یک تعدادشان خواستهای شخصی داشتن و به خواستهای شخصی از اونا رسیدگی صورت نگرفت. اینا خیمه تحسن بدم کردن و این تحسنشان به روز دوم است که امروز هم ادامه داره و اینا گفتن که تا زمانی که وزارت تحصیلات عالی و حکومت مرکزی به خواستهای از اینا رسیدگی نکنه، این تحسنشان ادامه پیدا میکنه و امروز هم ادامه داره. تعداد زیادی از معلمینی که در اینجا درس میخوانن اونا هم تا هنوز در یک بی سرنوشتی به سر میبرن و اونا درس ندارن. خواست از اونا هم است که هر چی عاجل به این مشکل نقطه پایان داده شود. بله صادق، کدیش پلان رو که کراته و یاست چی دغا استادان کم اسناد یا ثبوت لرید دغا تورنو پتراو؟
خب همون قسمه که رئیس پانتون تخار گفت که آنچه که ادعا میشه باید به اساس اسناد مدارک بوده باشه، اما استادای پانتون هم میگه که ما در مورد آنچه که میگیم اسناد مدارک در دست داریم. بلی لطاس خمنه نکوم از مونگ همکار نصیر صادق و تخار ولایت خچه تخار که تخار پانتون که دو استادانو د کاری اتصاب و تراوی نور جزیات لمون سره شریک کرلو. وس هم لتخار را گرزو بیرتا کابل تا د کابل د غره لمنو سیدون کی چی پا دی وروسته و که کورونا د کابل خروالی لخوارنگ شوی دو بول نشتوالی او د جوان لسخت و شرایط و لامل شکایت کوی. د کابل دغه غو سیدون کی تینگار کوی. خارت د کلاور بخلو تر تنگ خروالی باید اغوی تا ده خجوان ده سانتیاوی هم برابری کری. هغه رنگارنگ کورونه چې د پلازمینې د ښکلا په موخه رنګ شوي، خو په دې ترڅ کې دغه ظاهري ښکلا په خوا کې هغه انسانان چې په دغه کورونه کې ژوند کوي د ژوند سختۍ یې ډېرې دي. اوبو ته سخت لاسرسی، د روغتیایي مرکزونه او لار نشتوالی د دوی له اصلي ستونزو څخه دي. نه پټه داره، نه زینه داره، یک سیلاب میشه، یک باران میشه. اما دوی دیگه یک گشتوگاه مکتب که میره صنفه اول دو سی مکتب ما بسیار دور است، به مدت یک ساعت کم بیش به مکتب نمیرسه. مشتگاه خود سالی که از صنفه پایین است. میخوایم از زون پایتخت یک کلینیک را ایجاد بکنن در بغل کو که تا این مردم که از بالا و پایین شده نمیتونن کلینیک جور بکنن. که در دقو سنزو پخواه که واونه گیگی چه در کابل خاروالای در کورون و رنگوال پیل کردی. او از در کابل خاروالای مسئولین تینگار کوی چه در کلا پخواه که در خلکو در جوان خوالی تا هم پام کوی. این جزء برنامه بهسازی است، ولی در قدم اول این برنامه رنگامیزی که جزء از این برنامه بهسازی است روی دست گرفته شده و از طریق از این ملکیت های شهروندهای ما شناسایی می شود، آمار و ارقام به دست می آید. خود فرم های ساختمان است که مد نظر گرفته شود که برای هویت دهی شهر که آیا شهر ما اسلامی و افغانی است. تنها با رنگ نمیتونیم انعکاس بدیم، ما توسط نمادها، توسط فرم ساختمان و توسط بافتای شهری نشان میتیم که شهر ما اسلامی و افغانی است. خال کورونا چه اوز رنگ شوی سرلده چه لگ دی خود کابل خار کلای دیره کردی. خواهد آقا کار نیوکه که اون که وی چه کابل خار ولی باید ظاهری کلا پرزای ده کابل خار بنسټیزو کارونو تا هم پان وکری. لمانی اول سوالیو د شوراګانو د ټاکنو تر سره کول د ملي یووالي حکومت د کارونو لومړی توپ کې نه دي. د ټاکنو خپل واک کمیسون د دارالانشا پخوانی مشر وویل د ملي یووالي حکومت د پارلماني اول سوالیو د شوراګانو د ټاکنو تر سره کولو لپاره وړتیا او اراده نه لري. بل لوري ځینې د ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي چې د حکومت او د ټاکنو خپل واک کمیسون د پارلماني ټاکنو د ترسره کیدو او نه تر سره کیدو په اړه خلکو ته رښتیا نه وایي. او په تلو تلو کې د هیواد له بهر څخه هم دا چې د شمالي کوریا او امریکا ترمنځ د ترینګلتیاو په درشل کې دغه هیواد یو بالستیکي توغندی وازمایه. د سویلي کوریا رسنیو رپورټ ورکړی دغه ازمایښت د کوریا ټاپو په شمال ویدیز کوڅانګ سیمې ساحل کې ترسره شوی. پیونګیانګ چې د ملګرو ملتونو د پریکړه لیک سربیره وروستیو کلونو کې خپل توغندوی او اټومي ازمایښتونه زیات کړي، تیره میاشت هم دوه نور ازمایښت ترسره کړل چې بریالي نه وو. کیو نوگا سانسانگال سودو کانومال سودو اونن سوینگانچوگین سونیوگل باچوشین بولمیوری یونگدوگا ایسو ایرون ده سنگون ده سنگی نارل ماجیال سو ایسو. ده خبرونو پا پای کیمو لپاملارنی منندویم.